بسم الله الرحمن الرحیم. راځو تیر ورځ مو د هوم ټاب وویله، نن ورځ راځو انزرټ رالو. انزرټ کې لومړی پیو ټیبل دی. پیو ټیبل مو مخکې هم ویلی وو، کوم چې مو دلته فارمات از ټیبل کاروی، دلته مو یو ټیبل ورکوی، دغه وروسته مو پیو ټیبل کاروی. راځو انزرټ ته. په انزرټ کې هم همدارنګه پیو ټیبل دی. راځم پیو ټیبل ورته وایم، دلته وګورئ. زه ورته وایم دا کوم شیټ چې دی دا سلیکټ ټیبل اور رنچ، او که چیرې آنلاین و بیا د آنلاین چوز کنیکشن د کنیکشن د لارې دې راخیستی، بیا کولی شي چې راواخلي. زه ورته اوکې وایم. اوس وګورئ دا راته چیش کوي، تجزیه کوي. پوزیشن یې راته ښکاره کړه، نیم یې راته ښکاره کړه، همدارنګه سلري یې راته ښکاره کړه، کوم چې مو مخکې په پیو ټیبل کې کار کړی و. نو انشاءالله نور به یې ضرورت نه وي چې بیا یې ووایو. ښه، راځم کنټرول پلس زیډ ورته وایم، څو خپل حالت ته ولاړ شو. دغسې وروسته رالم انزرټ ته. په انزرټ کې ریکمنډډ پیو ټیبل دی. ریکمنډډ پیو ټیبل کوم چې جوړ شوي بلټان ریکمنډډ پیو ټیبلونه دي، د هغوی څخه کولی شم چې استفاده وکړم، لکه په فلټر کې چې مو ویلي ګورئ په دې ډول سره. کنټرول پلس زیډ ورته وایم. ښه، رالو انزرټ ته. دغسې وروسته ټیبل دی چې په خپله سره چې شي ورکوي، یو ټیبل ورکوي. په هوم ټاپ کې مو ویل، دغسې وروسته ورته اوکې وایم. کنټرول پلس زیډ دا ټول چې کوم سلیکټ کوم، دلته ورته وایم چې دې ته چې شي ورکړه، یو ټیبل ورکړه. انزرټ ته راځم، دلته ورته وایم چې ټیبل، دلته ورته اوکې وایم. اوس وګورئ دې ته چې شي ورکړئ، یو ټیبل یې ورکړئ. کنټرول زیډ. ښه، راځو بیا هم دا سلیکټ کوم، انزرټ ته راځم. په انزرټ کې دغسې وروسته ټیبل ورته وایم او دلته ورته اوکې وایم. دلته ګورئ یو ټول راته راخلاص د ټیبل ټول په نامه، چې دا موضوعات مو مخکې ورځو کې چیش کړي وو، ویلي وو. په یاد خو مو دي چې دا موضوعات مو ټول ویلي وو. ښه، دغسې وروسته رالم انزرټ ته. په انزرټ کې دغه څخه وروسته یا چې شي دی، پکچر دی، آنلاین پکچر دی، شیفت دی او سمارټ آرټ دی، سکرین شاټ دی. دا موضوعات دي. راځم لومړی په دې کې لومړی پکچر دی. پکچر یعنی عکس. یو کو غواړئ چې یو عکس دلته انزرټ کې ته کولی شئ چې یو عکس چیش کې راواخلئ. مثلا زه راځم یو عکس ورته انتخابوم چې یو عکس ماته چیش کې پیدا کړه. ښه، په دې ساحه کې یو عکس ګورم، یا مثلا راځم و پکچر ته. پکچر کې دا عکس چیش کوم راخلم، کوم چې دا عکس دی دا مې انزرټ کړ. انزرټ ورته هم ګورئ هماغه عکس زموږ سره چې سره خلاص، کوم چې یو پکچر ټول په نامه یو ټول راته راخلاص و، چې دا موضوعات مو ټول په چیش کې ویلي. مایکروسافټ ورډ کې هم داسې یو ټیبل ټول و چې دا موضوعات مو ټول همالته ویلي دي. راځم چې د دې سایز او څه ورته چیش کوم، ورته کوچنی کوم د دې عکس. ګورئ صحیح، دا موضوعات مو ټول په چیش کې ویلي مایکروسافټ ورډ کې، چې کولی شئ دلته بیکګراوند ور کې، همدارنګه دلته اجسټ کې، همدارنګه پکچر سټایل دی، پکچر بارډر دی، دا پکچر ته یو بارډر ورکوي، همدارنګه پکچر افیکټونه دي، او همدارنګه لایاوټ دی، برینګ فورورډ بیک فورورډ مخته او شاته، سلیکشن پنه دی، همدارنګه سایز ریویټر دی، کرافت دی، او دلته سایز اندازه د غواړئ چې غټه کې کوچنی کړئ. دا موضوعات مو ټول مایکروسافټ ورډ کې ویلي دي. که بیا هم چیرې کوم مشکل و په ورډ کې ویډیوګانې شته دي، همالته یې وګورئ. ښه، دغسې وروسته آنلاین پکچر. آنلاین پکچر بیا د انټرنیټ له لارې که غواړئ یو عکس راواخلئ، بیا آنلاین پکچر دی. صحیح. ښه، دغسې وروسته رالو، دغسې وروسته شیپ دی، شیپ بڼه یا شکل. دا موضوعات مو ټول ویلي دي. راځو په دې کې زه یو مثلا یو شیپ راخلم، کوم ډول شیپ دی، دا ډول د بیضوي شیپ ته مې ضرورت دی. دا شیپ دلته چې کوم راخلم، وګورئ هماغه شیپ مې دلته چې راواخیستی. یو ټول راته راخلاص د ډرایوینګ ټول په نامه، چې دا موضوعات مو ټول چې کړي دي ویلي دي. غواړئ چې یو شیپ راواخلئ، غواړئ چې چینج یې کړئ، شیپ سټایل دی، شیپ آوټلاین دی، شیپ فیل دی، همدارنګه ورډ آرټ دی، برینګ فورورډ بیک فورورډ، سایز اندازه د ریویټر چرخشه دی. دا موضوعات مو ټول چې کړي دي ویلي دي. ښه، دغسې وروسته رالو سمارټ آرټ ته. مهمه موضوع دلته چې دی سمارټ آرټ دی. راځو انزرټ ته. دا چې کوم دا ډیلیټوم، همدارنګه د پکچر هم چې کوم دا ډیلیټوم. ډیلیټ ورته هم تر څو دا چې سي ډیلیټ سي. دغسې وروسته رالم سمارټ آرټ ته. وګورئ مختلف سمارټ آرټونه دي، کوم چې مایکروسافټ ورډ کې دا موضوعات باندې ټول باندې چیش کړی و، بحث کړی و. لکه مثلا زه راځم دلته یو دې شیټ ته راځم. په دې شیټ کې دلته ورته لیکم چې کمپیوټر مثلا څو برخې لري، دوې برخې لري، چې یو یې هارډویر دی، دې ته هارډویر لیکم، او بله برخه یې د سافټویر برخه. اوس غواړم چې دا چې شي ورکړم یو سمارټ آرټ ورکړم. نو کولی شئ دلته مختلف سمارټ آرټونه دي، کوم چې دلته جوړ شوي د لیست په ډول وي، پروسس وي، کوم ډول وي، سایکل وي، مختلف سمارټ آرټونه دي. دا سمارټ آرټ انتخاب ته ورته اوکې وایم.
زه ګورئ هماغه سمارټ ارټس دلته پکښې لیکم چې کمپیوټر څو برخې لري؟ دوې برخې چې دې لومړی ته یې هارډویر وایي او دوهم ته یې سافټویر. صحیح شو؟ مختلف سمارټ ارټونه دي چې دلته سمارټ ارټ ټول دی چې دا مو هم ټول چې کړي دي ویلي دي. هېڅ فرق یې د هغوی سره نشته څنګه چې هلته و دلته هم هماغسې موضوعات شته دي. صحیح شو؟ ښه راځو انزرټ ته. په انزرټ کې د هغه څخه وروسته یې سکرین شاټ دی. غواړئ چې د سکرین یو عکس راواخلې دلته سکرین شاټ ته راسه سکرین کلیپینګ اوس وګورئ د سکرین څخه یو عکس راته چې کوي راخلي کومه ساحه غواړئ. مثلا زه ورته وایم چې دا ساحه یې راته چې راته وګورئ هماغه ساحه سره ډیلیټ ورته وایم. صحیح شو؟ انزرټ ته رالو. په انزرټ کې د هغه څه وروسته اپلیکیشن پروپرټیز غواړئ انټرنیټ ته لاړئ یو اپلیکیشن راواخلئ نو کولی شئ چې هغه ما اپلیکیشن دلته چې راواخلئ. اوس وګورئ زموږ سره انټرنیټ اوس یو نیډ مایکروسافټ account to use application from the office store sign in. صحیح شو؟ اوس موږ سره انټرنیټ نه دی اوس نو موږ نشو کولی چې کوم اپلیکیشن ته دې لاسرسی ولرو او کوم چې دې ډاونلوډ کړی غواړئ چې هغه ریسنټلی وګورئ هغه به په دې ساحه کې شته دی. دا هغه څه وروسته چارټ دی. په چارټ کې مو په مایکروسافټ ورډ کې یو څه بحث کړی وو خو مهم یې مخکې مو ویلي وو چې هغه مهم درس یې په چې کې شته دی په اکسل کې دی. راځم دا دې و دې ته زه غواړم چې یو چیز ورکړم یو چارټ ورکړم. صحیح شو؟ راځم ریکمنډډ چارټ ته کوم چې جوړ شوي چارټونه دي غواړم چې دا ډول یو چیز ورکړم یو چارټ ورکړم. هغه زه ورته وکړم. ګورئ اوس موږ سره یو چارټ چې جوړ شو. کوم چې د کم کس لوړ معاش یې هغه په لوړ او کوم کس چې کښته معاش یې هغه په څه ډول په کښته باندې. ګورئ مثلا اکمل دی چې د ډاکټر دی لوړ معاش لري. همدارنګه ذاکر دی منیجر دی لوړ معاش لري. هغه څخه وروسته مثلا راځو دا کس دی بصیر دی لوړ معاش لري. صحیح دی 50,000 معاش لري. او مثلا دغه څه وروسته ټول ټیټ معاش 2000 چې احمد دی ډاکټر دی څو معاش لري 2000. یو چارټ یو موږ ته چې کې دلته جوړ سره په خبره خلاصو. ښه دغه څه وروسته کله چې موږ چارټ خلاص کړي ټول در خلاصو د چارټ ټول په نام په دې کې لومړی ډیزاین دی. کوم چې دا موضوعات په مایکروسافټ ورډ کې تر ډیره برخه خو ویلي وو خو بیا هم راځو یو کتنه ور باندې کوو. لومړی ایگزیست ټایټل دی. ایگزیست دی. اوس وګورئ کله چې دلته زما سره دا څه ښکاري ګورئ احمد دی ډاکټر دی دومره یې مثلا چارټ کې راښولی دی. غواړئ چې دا ورټیکل ښکاره کړي او که غواړئ چې څه ډول یې ښکاره کړي او که غواړئ چې هوریزنټل دي وي او که څه ډول دي ورټیکل. تاسو وګورئ دلته موږ څه ښکاره کوي 2000 14000 5000 څه ډول دي ورټیکل دي وي او که څه ډول وي هوریزنټل وي هر ډول چې دې خوښ دی هماغه ډول. دغه څه وروسته ایگزیست ټایټل دی. ایگزیست ټایټل دې ټایټل ته یې وایي. ګورئ اوس نون دی که زه ورته وایم چې هوریزنټل ماته چې ښکاره کړه دلته ګورئ ایگزیست ټایټل دی. ته کولی شئ چې دلته همدغه ته مثلا زه راځم دلته ورته لیکم چې سیلري ریپورټ. غواړئ چې دغه ایگزیست ټایټل دی په کومه ساحه کې وي. دلته مې ورته ولیکل. دلته راځم او دغه څه وروسته ایگزیست ټایټل د په کومه ساحه کې دی یعنې ورټیکل دی وي او که څه ډول دی وي هوریزنټل دی. صحیح شو؟ زه ورته وایم چې دا دې څه ډول وي ورټیکل. همدارنګه ورته وایم چې هوریزنټل دی او که ورټیکل ورته انتخاب کوم په دې ساحه کې. ښه دغه څه وروسته یې چارټ ټایټل دی. چارټ ټایټل ګورئ دلته په خپله سره لیکل شوی دی چارټ ټایټل. وګورئ چارټ ټایټل مثلا زه راځم د چارټ ټایټل ته یو چیز ورکوم یو ټایټل ورته لیکم چې شهاب اویل سټور. دا مې ورته چیز کړله ورته ومې لیکل. صحیح شو؟ غواړئ چې دغه دې په کومه ساحه کې وي یا دې بیخي نه وي چارټ ټایټل ته لیکم که نه غواړئ بیخي نون چارټ ټایټل. همدارنګه ګورئ اباو چارټ اوس تر چارټ لوړ دی. ګورئ تر دغه ساحې پورې چې شته چارټ دی. که زه ورته وایم چې اورلی ګورئ اوس په کوم ځای کې دی په چارټ کې دی. زه ورته وایم چې نه دا تر چارټ همیشه لوړ دی. صحیح شو؟ دا څه وروسته ډاټا لیبل دی. ډاټا لیبل غواړئ چې نون بیخي دې نه وي سنټر په مابینځ کې دی وي انسایډ په کومه ساحه کې دی وي. زه ورته وایم چې په کومه ساحه کې دی وي په سنټر کې دی وي. ډاټا لیبل دی ولري په کومه ساحه کې په سنټر کې ولري. ښه دا څه وروسته راځو ډاټا ټیبل. ډاټا ټیبل دې هم ولري او که دې ونه لري. که غواړئ چې وی نه لري بیخي نون ورته وایي د لیجنډ کې ګورئ دلته اوس موږ ته ستراتیژیک کې ښکاره کوي. دلته ګورئ په دې سریس 1 په نامه چې کوم دی دا چې دی ډاټا ټیبل دی. زه ورته وایم چې دا ډاټا ټیبل دی بیخي هېڅ وي نه. دلته نون ورته انتخابوم چې دا دې بیخي هېڅ نه وي. ډاټا ټیبل ته راځم نون ورته انتخابوم. صحیح شو؟ دا څه وروسته راځو ایرر بار. ایرر بار دې ولري که دې ونه لري. ایرر بار څه ډول وي. زه ورته وایم چې دا ډول چیز ولري ایرر بار دې ولري. اوس ګورئ د دې ترمنځ هغه تفاوت راښیي چې دا ګورئ تر دې دومره اندازه چیز دی کم دی. ګورئ تر ټولو ډېر بیا دا چیز دی کم دی. ګورئ دومره اندازه. زه ورته وایم چې دا بیخي دا ډاټا بار دی بیخي نه لري. نقشې ورته انتخابوم نون ورته انتخابوم.
هغه وروسته ګریډ ایرر بار دی. ایرر بار دی ولري کې دی ونه شاید هغه وروسته ګریډ لاین دی. ګریډ لاین یعنی چوکاټ. چوکاټ څه ډول ولري وګورئ په دې ډول دی ورټیکل هوریزونټل دی څه ډول زه ورته چې دا ډول یو چوکاټ دی اوس وګورئ چوکاټ دې چوکاټ ضرورت نه درلود ګریډ لاین تر اوسه او دغه وروسته بيخي نون کې بيخي ریس نه صحیح شه. هغه وروسته لیجند دی. لیجند کې رائټ راسته طرف ته دی وګورئ لکه څنګه چې تل سریس 1 ټاپ پر سر دی وي لیفت چپا طرف ته دی وي باټم لاندې دی زه ورته نون بيخي لیجند کې ونه لري. دا وروسته ټریډ لاین دی یو ډول خط ور باندې راکښ چې زه په دې پیسې باندې شو و پیرم دا ډول زه ګورئ ټول وړه پیسې دي د سر مخلاص ورته هم چې نه دا کوم ټریډ لاین چې دی وي دا دې بيخي نون ودی نه لري. کویک لایاوټ تر ازو مختلف لایاوټونه دي په کوم ډول سره غواړي ګورئ مختلف لایاوټونه دي کوم ډول دي ولري زه ورته چې دا ډول دي ګورئ دا ډول ښکار دا ډول دي دا ډول کوم چې نه دا ډول سي دي. چارت سټایل د مختلف سټایلونو ست دي په کوم سټایل غواړي چې دا چارت دی ولري په دې ډول سټایل دي. سویچ رو د رو په ډول ښکارا سي او کده کالم په ډول اوس پیلند کوم حالت د ښکارا کیږي ګورئ کالم یو کالم دوه کالم داسې کالمونه زه ورته چې د رو په ډول دي اوس ګورئ په رو په ډول سره کیږي راته ښکارا کیږي ګورئ وزر شپږ همدارنګه سویچ کالم ورته بیا د کالم په ډول سره کیږي ښکارا کیږي. سلیکټ ډاټا غواړي چې په دې ډاټا کې څه تغیرات راولي کولای شي چې دلته چې شو کې تغیرات هم پکې راولي یا غواړي چې څوک اضافه کې یا چیش کې ریموو کې مثلا اکمل دی دلته ستاسو زه غواړم چې د اکمل چیش کې ما ریموو کوم اوس سره ریموو ورته د چارت سره اکمل چی سی وځي ځکه اوس مکمل چارت لمنځه لړی د کنټرول پلس زائټ ورته وایم چې خپل عادي حالت ته ولاړ شي صحیح څه. دا وروسته چینج ټایپ دی غواړم چې دغه ټایپ کوم دی دغه دا چیش کوم چینج کوم یو بل ډول ته واړم څه ډول ته واړم مثلا د بار په دې ډول دی اوس ورته اوکې ګورئ هغه په دې ډول ذاکر منیجر دی سمیم منیجر دی همدارنګه خالد فینانس دی نمبر سالاري په دې ډول د تشکیل درته ښکار کوي. اوس نو کله چې د ډیزاین کار مکمل خلاص او د فارمټ کار مکمل خلاص غواړي چې دا چیش کې چاپه کې یعنی موو کې دلته موو چارت ورته صحیح سو کم چې دغه نیو شیټ په نیو شیټ کې راته چیش کا جوړ او په نیو شیټ کې دا راته خلاص کړي شیټ 1 اوکې ورته اوس وګورئ کم د په نیو شیټ کې را خلاص است کولای شي چې چاته وامسته درنګ چاپم کې د ټول تغیرات شي خلاص